پرنجونو مو کړي بند د مکتبونو دروازې. نشو ویلا یار. پرنجونو مو کړي بند د مکتبونو دروازې، پر تاسې د شي بند د جنتونو دروازې. او زمونږ د ماشومانو خویندو میندو په بد حال ګواه دي د پنجاب د زندانونو دروازې. او وطن کې بلا ګډه د بد حال دی وطنداره، موږ پورې په ماښام کړو د کورونو دروازې. او جنت وطن را دی خو په قدر یې پوه نه یو، خدای بند کړل پر موږ د رحمتونو دروازې. دا اوس خویندې میندې چې په دغه کې سړی ویني، دا بیتونه مې زړه ته راغلي وو. دا بل غزل دی، هغه ته مې دا نوي دغه ورګډ کړل په دې خاطر چې له پردو څنګه ګیله وکړو په ظلمونو باندې، چې خپل مو مالګې دوړوي په پرهرونو باندې. د نړۍ خلک به په کومه سترګه ګوري موږ ته، د نړۍ خلک به په کومه سترګه ګوري موږ ته چې دی هیواد کې مو بندیز پر مکتبونو باندې. او خدایه و موږ ته له وطن هغوی دوزخ جوړ کړی، خدایه و موږ ته له وطن هغوی دوزخ جوړ کړی، څوک چې مین دي ستا په هورو جنتونو باندې. که را بیدار نشوئ نو واورئ را روان نسل به قسم په خدای لاړې در توکي په قبرونو باندې. او پښتنې پیغلې مو اخر دې حد ته ورسېدې، د بېوسۍ شعار لیکي په مړوندونو باندې. پښتنې پیغلې مو اخر دې حد ته ورسېدې، د بېوسۍ شعار لیکي په مړوندونو باندې. او وطنه درې رنګه بیرغ دې ځکه نشي زغمی، وطنه درې رنګه بیرغ دې ځکه نشي زغمی، خپل دې میندې په پردیو بیرغونو باندې. وطنه درې رنګه بیرغ دې ځکه نشي زغمی، خپل دې میندې په پردیو بیرغونو باندې. چې د عدم تشدد به هم حد وي او که نه، آخر دشمن مو شو راستړی په مرګونو باندې.